Assalamu alaikum, welcome to teaching English with Rizwan. Zai am Rizwan, zata sar apu new tabs kia zai am apa dekha omungas da ko no kehne ke English fikre. No chata inkar kave, chata no vai, aghi ke bata sa os pa English ke zda kai. Chegi tau bia apu no ke jawab sarange var kave, aga dar tau ji da kar waka, bata var tau aici nazan da kar nashum ka wale. Baba puti, lecture pe video ca bata sa zda ca ca ta sa pute channel nai ho please da channel da sa subscribe ca raza channel nai video start ca vu pela sentences di mung sara maybe another time shayad fair kabhi shayad fair kabhi os hum da kar na hosham shayad fair kabhi shayad bal time washi no thank you but it sounds lovely जी नहीं शुक्रिया लेकिन बहुत अच्छा लगा जी नहीं शुक्रिया ना और शुक्रिया लेकिन बहुत अच्छा लगा लेकिन हम देर शोशल चिताओ कर हुकुम आई विश आई वाज अबाउट टू काश मैं ये कर सकता काश ताता देर अफसोस दर्शी चिता काश मदा कार खड़े हुआ या मिदा खड़े हुआ अफसोस वके जी काश मैं ये कर सकता जम काश यू अफसोस दर्शी जी काश ما دا کولیش والا زداش نشم کولی کاش بتوائی چی کاش ما دا کار کولیش والا I have got too much on my plate now, right now میرے پاس اب بھی کرنے کا بہت کچھ ہیں تا چی وائی تا ما تا دمگیر کوئے ما تا بدمشیرہ کوئے او بتا پا انگلیش کے ہو اگی تا وائی چی I have got too much on my plate right now میرے پاس ابھی کرنے کا بہت کچھ ہیں باگی اگی تا پا انگلیش کے ہو جتا خو ما تا بدمشیر کہتا ما تا پلا بدمشیر شای او ما سرا ہم دیر خد دی ما سرا دیر خد دی ما سرا ٹوپک شتا دی ارسا وصلہ ارسر ارسر اشتا دی او ما سرا ہم دیر سرشتا دی چتا ما تا بدمشیر شای یا تا ما تا خپل شای نشای او ما سرا ہم دیر ششتا دی باگا پا انگلیش کی دا سے وائی I have got too much on my plate right now میرے پاس اب بھی کرنے کا بہت کچھ ہے ما سرا ہم دیر حدی I want be about to help میں مدد نہیں کر سکا ما مدد نو اکم ما مدد نو اکم Thanks for thinking of me about I can't میرے سوچ کے لیے شکریہ مگر میں نہیں کر سکتا بل مشیر وائی چھتا دا کار وکا آتا تا ہوئی چھتا مادا زوائی چھتا دیر حدے پا دا کار بدائے وکی بتا گیتا پا انگلیش کے وائی چھتا Thanks for thinking of me but I can't پا گیتا تا وائی چھتا تا چھتا دیر شکریہ چھتا تا خپل سوچ کے زو گوشتانا چھتا دا کار دے زو کبل کم چھتا کار دا کولی شی بتا تا وائی چھتا Thanks for thinking of me about I can't تا دیر شکریہ چھتا زو پخپل سوچو کے گوشتانا وزم دا کار نشم کا والے تا ورد انکار ہو کہ زد دا کار نشم کا والے I don't think I want to مجھے نہیں لگتا کہ مجھے چاہیے چاہیے ماتا ماتا پاتا دا چیز ماتا نلگی دا ماتا نشتا جو را چی ماتا دا راشی I would love to help but I can't مجھے مدد کرنے کا خوشی ہے مگر میں نہیں کر سکتا بتاو ارتا وائی چی ماتا خپلا خوشی رسی چی زا خیل پوکما زا بلکا سرا خیل پوکما ماتا دیر خوشی رسی خو زم کولی نشم یا تا ورته وای چې زما ته ډېر خوشي رسي چې زه غریبو کاسو ته مدد وکړم غریبو ته سامان وخنم ما ته ډېر خوشي رسي بیا زه ډېر په خوشېږم مګر مې نه کر سکته چې زم د نشم کولی ولې چې زما سره پیسې نشته دی زه نشم کولی بابا په انګلیش کې داسې وه آی وډ لو ټو هیلپ بټ آی کانټ زه غواړم ما ته بته ده چې ما ته په مدد باندې خوشي مېلوېږي خو زم کولی نشم ولی چې زما سره پیسې نشته دا آی ایم ناٹ کانفرٹیبل ود اٹ میں اس میں راضی نہیں ہوں میں اس میں راضی نہیں ہوں دا کوم کار چې دا په دې ځم راضی نه یم دا په ما په دې باندې امید نشته دی یا دې باندې زه راضی نه یم چې دا کار به داسې وشي زه په دې نه یم راضی یا مو په دې امید نشته دی چې دا به داسې وشي میں اس میں راضی نہیں ہوں زه په دې راضی نه یم زه امید کوم تاسو به نوې ویډیو نه په ډېر څه زده کړې او ډېر هم بنجې وې کړې وي که تاسو وایئ چې څه ښایسته ښایسته سنټیسز ما ته راوړه پلیز دا چینل سره سبسکرایب کړئ ما ته اجازه درکړئ د نیکسټ ویډیو لپاره د خپل ځان خیال ساتئ خدای په امان